مرګرو پرون مې ته په دې ارننګ اپ باندې ویډیو جوړ کړی و چې دا بالکل ریل ارننګ اپ ته تاسو پکې ځان لاګین کړئ د وسنه پکې ریفرل سٹارټ کړئ او بالکل وداوت انویسټمنټ پکې تاسو پیسې وګټئ. بس په دې اپ کې چې موږ کوم ارننګ کړی دی په دې ویډیو کې به موږ وډرا کوو. تاسو ته ما ویلي چې دا تاسو ایزي پیسې جسکیش سره ځان ته وډرا کولای شئ راځئ شئ. هم دا ویډیو د لاست پورې ګورئ چې تاسو د اپ نه د وډرا طریقه مو نه او که تاسو په دې کې د اوسه پورې ارننګ نه سٹارټ کړئ چې د ارننګ کولو طریقه پکې زده کړئ. پوره ویډیو وکړئ ان شاء الله تاسو پکې ارننګ سٹارټ کړئ او زما ولته دارنګ ډالر راو باسي. بالکل هم وخت نه ضایع کوم. که فرست ټایم چینل ته راغلی دا چینل سره سبسکرایب کړئ، په بیل آیکن باندې کلیک کړئ. ان شاء الله نورم داسې د ارننګ ویډیوز روان دي که تاسو پوره ګورئ ان شاء الله تاسو به ارننګ کوئ. بالکل د جواری ایپس یا دارنګ فزول ایپس په تاسو نه راوړم، بالکل ریل ایپس په او تاسو به فریل کې ارننګ کولای شئ. نو زه د موبایل سکرین طرف ته او راځي چې طریقې زده کړئ څرنګه به وډرا کوو او څرنګه په هغه کې مرګرو دا زموږ سره هغه ریل ارننګ اپ ته چې په دې کې تاسو ډالر ګټلی شئ. بالکل ما په ګټلي اوس په وډرا طریقه هم ښیم. که تاسو پکې د اوسه پورې اکاونټ نه جوړ کړی نو ما په ډسکرپشن کې د لینک ورکړی په هغې تاسو کلیک کولی شئ. د هغه ځای نه ډاونلوډ کړئ نو تاسو ته پکې فری کاینز میلاویږي، ډایرکټ پکې تاسو ته $2 میلاویږي. د دې سره سره که تاسو فیسبوک کې ویډیو ګورئ او پسټ کمنټ کې د دې لینک ورکړی د هغې نه تاسو ډایرکټ ډاونلوډ کړئ نو تاسو ته پکې $2 میلاو شي. که د پلی سټور نه تاسو ډایرکټ ډاونلوډ کوئ نو تاسو ته پکې هیڅ قسم ډالر پاګه کې بیا نه میلاویږي. اوس که تاسو پکې اکاونټ نه جوړ کړی نو زما دا یو ویډیو تاسو لیدلی شئ، دا په یوټیوب کې پرته ده، دا تاسو ګورئ ان شاء الله پوره به تاسو ګایډ شي چې څنګه تاسو په دې کې اکاونټ جوړولی شئ او څرنګه پکې ډایرکټ ارننګ سٹارټ کولی شئ. د دې ویډیو په اخر کې هم زه تاسو څه نه پوهه کوم. که موږ دې اکاونټ داسې اوپن کړو زموږ سره به دارنګ یو سکرین راشي. اوس تاسو لیدلی شئ دا زموږ سره یو گیم ټایپ اپ دی. که زه دې پروفایل ته راشم تاسو لیدلی شئ زما پکې 2000 ریفرلز برابر شوي دي. که تاسو د وډرا طریقه وایئ اکاونټ جوړول خو سمپل اسان دي. تاسو که سمپل زما د یو ویډیو ګورئ تاسو پکې اکاونټ جوړول زده کوئ. خو نن ویډیو زموږ په وډرا باندې ده چې څنګه موږ د دې نه وډرا کولی شو. نو سمپل که تاسو لیدلی شئ دا زموږ سره کاینز جمع شوي دي. 1,88,000 زما سره کاینز جمع شوي دي. د 10,000 کاینز نه زموږ سره $1 جوړیږي. که زه وګورم په دې باندې داسې کلیک کړم او بیا زه په دې وډرا باندې داسې کلیک کړم تاسو لیدلی شئ په دې کې زما سره $18 جمع شوي دي. دا زه ډایرکټ وډرا کولی شم. خو د وډرا نه مخکې زه تاسو ته د اکاونټ جوړول میټا ویلټ په دې کې تاسو څنګه کنیکټ کوئ د هغې په طریقه باندې تاسو ځان پوهه کوئ. ما پکې دا میټا ویلټ ځان کنیکټ کړی دی او بالکل دا پکې زما کنیکټډ دی. که په دې زه داسې کلیک کړم الریډي زما په بیلنس کې $90 دي چې دا زه وډرا کولی شم. میټا ویلټ کنیکټ کول بالکل اسان دی. په دې وډرا 2 کې دلته زموږ سره دا میټا ویلټ په تاسو ته داسې ښکاري خو تاسو ته به ښکاري چې کنیکټډ. ما پکې کنیکټ کړی دی نو الریډي کنیکټډ دی. تاسو ته به کنیکټډ ښکاري. سمپل به تاسو په هغې باندې داسې کلیک کوئ. چې کله کلیک کوئ تاسو ته به جیمیل ته ویریفیکیشن کوډ لاړ شي. اب به تاسو انټر کوئ نو ستاسو میټا ویلټ به ستاسو ویریفایډ شي او ستاسو میټا ویلټ چې کوم دی به ستاسو جوړ شي. چې کله ستاسو جوړ شو بیا به تاسو څه کوئ سمپل په دې میټا ویلټ باندې به کلیک کوئ او تاسو دلته ښکاري دا یو اپشن په دې باندې به تاسو کلیک کوئ. اوس په دې کې به تاسو سمپل کلیک کوئ په وډرال اکاونټ باندې. نو دلته تاسو لیدلی شئ تاسو سره جسکیش هم اډ کولی شئ، ایزي پیسې هم اډ کولی شئ، ای پی شو زموږ سره USDT شو او بینک کارډ ورسره هم تاسو ډایرکټ اډ کولی شئ چې په هغې به تاسو ډایرکټ پیمنټ میلاویږي. ما پکې اصل کې USDT اډ کړی دی، باینانس پکې ما اډ کړی دی، زما پکې الریډي اډډ دی. که تاسو غواړئ تاسو پکې ایزي پیسې باندې کلیک کړئ خپل نمبر پکې ور واچوئ دا چې د کوم ډیټیل وایي پکې ور واچوئ نو ډایرکټ په تاسو ایزي پیسې کنیکټډ شي. چې کله دا کنیکټ شو دې نه موږ وډرا څنګه کوو د دې طریقه بالکل اسانه ده. سمپل که دې نه زه داسې بیک شم بالکل به زه واپس پروفایل ته راشم چې تاسو ته اندازه وشي. اوس د واپس پروفایل نه زه واپس په دې کاینز باندې کلیک کوم نو زما کاینز په دې لږ ټایم کې څه سیوا شو 2,11,000 ته لاړه. یعنې تقریبا زموږ سره د $21 اوس جوړېږي. زه سمپل په دې وډرا بټن باندې داسې کلیک کوم نو تاسو لیدلی شئ میټا ویلټ ورسره زما کنیکټډ دی $21 دي. خو په دې کې تاسو یا $20 رایستی شئ یا 30 رایستی شئ یا 60 یا 40 رایستی شئ. یعنې 21-22 تاسو نشئ رایستی. تاسو 20-10 داسې 10 چې به څومره زیاتېږي هغومره تاسو رایستی شئ. اوس که زه سمپل په دې وډرا بټن باندې داسې کلیک کوم نو تاسو لیدلی شئ ما ته وایي چې ستا $20 چې کوم دی ستا میټا ویلټ ته لاړه. اوس ته میټا ویلټ کې چې کولی شئ د هغې نه ته ځان ته وډرا کولی شئ. سمپل که په دې زه داسې کلیک کوم نو دلته تاسو لیدلی شئ په بیلنس کې زما سره $110 شوه. که دا زه په دې کیش آوټ باندې کلیک کوم ډایرکټ په زما باینانس ته لاړ شي. خو زه لږ جمع کوم زه به لږ وروسته دا وډرا کوم. خو انشاءالله تاسو راته په کمنټ باکس کې وایي چې تاسو پکې د اوسه پورې څومره جمع کړي دي او څومره ریفرلز تاسو راغلي دي. که تاسو په طریقه کار نه پوهېږئ چې څرنګه موږ په دې کې اکاونټ جوړولی شو څرنګه سمپل ما د لاندې په دې کمنټ باکس کې لینک ورکړی په هغې تاسو کلیک کوئ یا تاسو په یوټیوب کې زما ویډیو ګورئ په ډسکرپشن کې ما د دې لینک ورکړی دی اپ که په هغې تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته $2 میلاویږي. په هغې تاسو کلیک کوئ دا اپ ځان سره ډاونلوډ کړئ. چې کله هم ډاونلوډ کو سمپل پکې چې کله تاسو راشئ دلته دې پروفایل ته به تاسو راشئ په دې مای پروفایل باندې به کلیک کوئ
بیا به دلته خپل یوزر نیم که چینج کول غواړئ چینج کولی شئ، نور ضرورت نشته. که دغه نه چینج کول غواړئ نو سمپل به تاسو په دې لوکیشن باندې کلیک کړئ، پاکستان به تاسو سلیکټ کړئ، ما به پاکستان الریډي سلیکټ کړی، په دې کنفرم بټن باندې به کلیک کړئ. په پرسنل سیګنیچر کې به خپل نوم ولیکئ او په دې پیس ویریفیکیشن باندې به کلیک کړئ، خپل مخ په تا خوا دې خوا کوئ نو بس تاسو پیس ویریفاید شي، تاسو اکاونټ جوړ شو. بیا سمپل به تاسو څه کوئ، په دې انوایټ بټن باندې به کلیک کوئ او دا تاسو او په دې شیر ګیمګالا باندې به کلیک کوئ. دا تاسو لینک دی، دا تاسو خپل ملګرو ته لېږلی شئ، نور کسانو ته لېږلی شئ، هغوی ته وایي چې دغه شان اکاونټ پکې جوړ کړه، ستا چې یو ریفرل راځي ستا به کاین سیوا کېږي او بالکل ما چې څنګه ډالر جوړ کړي دي همدغه شان پکې تاسو ډالر جوړولی شئ، تاسو پکې ارنینګ کولی شئ. ستاسو سره یو بهترین موقع ده، اوس لاړ شئ په دې کې ارنینګ وکړئ او په دې کې تاسو ډالر وګټئ. شکریہ، جزاکم الله خیر.